بسم الله الرحمن الرحیم ام اس ورډ شروع کوو. نن د ټول اول به د سرچ ته راشو په دې کې ولیکو ورډ چې ورډ ولیکو انټر به او هم زموږ سره به ام اس ورډ کولاو شي کدا هر یو ام اس ورډ کدا 2010 او کدا 2015 او کدا 16 او کدا 19 دا 19 دی. بیا دویمه د دې اوپن کولو طریقه سریزه قسمه ده چې دلته به ټول اول به موږ دلته راشو رن ته به راشو او په رن کې ولیکو وین ورډ when WINWORD ولیکو دی به اوکې ګوندا به زموږ سره ام اس ورډ هغه چې د هر ځای موږ ته به کولاو کی. درېمه طریقه داسې قسمه ده چې موږ به د آل پروګرام ته راشو په دې کې به راشو ام اس ورډ ته به راشو. په ام اس ورډ کې به موږ د ماوس رائټ کلیک کو اوپن فایل لوکیشن ته به راشو او په دې کې به په دې ام اس ورډ باندې ماوس رائټ کلیک کو او سند ټو ډیسکټاپ ته به دی ولیکو. چې ډیسکټاپ ته دی ولیکو دلته تاسو کته شي زموږ سره د ام اس ورډ لاګه نو په دې به ډبل کلیک کوم هم به زموږ سره ام اس ورډ هغه به اوپن کی. او بل طریقې سجیزه قسمه ده چې د دې لپاره شارټ کی جوړول غواړم. شارټ کی جوړول لپاره ماوس پر رائټ کلیک کو په دې کې به راشو پراپرټیز ته به راشو. په پراپرټیز کې بدل دی راشو شارټ کټ ته به راشو. دا شارټ کټ ته به راشو. په شارټ کټ کې دا نه دی په دې کې به کلیک وکړو کنټرول به پریس ونیسو نو کنټرول الټ ایو به سر مونږ ولیکو لکه دبليو وسر ما ولیکو ادي نه به اپلای کو او بیا به کلوز کو. وځه کې بونډه زو کنټرول الټ او دبليو پریس کوم نو دا به زموږ سره ام اس ورډ اوپن کړي. ډایرکټ په ام اس ورډ اوپن کی. دا وګوره ما کلیک کو زموږ سره ډایرکټ ام اس ورډ کولاو شو بیا خالی پیج راوځم. وځه کوم ام اس ورډ زموږ سره راغی نو دی ام اس ورډ کې بوس مونږ کار کوو. ټول اول مونږ لیکل او لګره پر مونږ فارمولا راوسته ایکوال رینډ بریکټ اوپن بریکټ کلوز او انټر وزم سره لیکل رانه. د دې لیکل د اول نمبر ما سلیکټ کړل لکه سلیکشن باندې لازمي کوم هر فنکشن اپلای کو نو زموږ د پر ضروري چې موږ د دې لپاره د لیکل نه دا سلیکټ کو. په ماوس په مدد سره ماره سلیکټ کړل ټول اول زو د فونټ نه کار شروع کوم. دې دوی فونټ سټایل وته وي کنټرول شیفټ اف او کوم څه تاسو نه درځي بای ماوس دې به تاسو خی چې دا فونټ او د فونټ څخه کولای شي پیک ا نیو فونټ فار یور ټیکست. تاسو ټیکست ته نوې فونټ اپلای کړئ. دا فلټر دی په دې کې به کلیک کو فلټر به کلیک کو نو زموږ سره مختلف قسمه سټایل دي چې کم یو سټایل پکې تاسو د لیکل لپاره خو هغه د نه کلیک کوئ نو په بیک ګراوند کې به په ټیکست باندې هغه اپلای کیږي. دویم نمبر چې دنده زموږ سره فونټ سایز دی د لیکلو سایز دی چې یاره دا سایز زموږ سره چې دنده 8 نه واخله او د 72 پورې دا سایز دی was greater than 72 نو بیا زموږ سره دا ګرو فونټ دی په د دوه نه زموږ سره دوه کیپټل ایچ دی. was دا کیپټل ایچ دی په دې ټرایانګل سره دی دا pointed upward it means to increase the font size او دا چې دن ډیکریز فونټ سایز دا ګوره کله چې پریس کوم نو د خواته تاسو ته ګوره 150 پورې سایز د دې انکریز شو. لکه مطلب دا شو چې د زموږ سره د 72 نه کوم له د دې سایز ګریټر پکاري نو موږ د فونټ ګرو فونټ په ذریعہ سره دا ګرو کولای شو او د ډیکریز فونټ په ذریعہ سره یا شرینک فونټ په ذریعہ سره موږ د ورکوټه کولای شو. د دې سایز اوس کمیږي د سره ګوره نو چې څونه تاسو د راخوي خو عام لیکل چې هغه موږ په 12 14 کې کوو 12 14 سایز. اوس دینه مان سمال سایز پکاره سمال کولای شي تاسو کته شي بیک ګراوند کې د سره اپلای کیږي. دینه جنور کټ شي بیا منخ کاریږي. دا تاسو کیبورډ نم کولای شي. کیبورډ کې زموږ سره کنټرول ګریټر نه دی کنټرول ګریټر کلیک کوئ کنټرول لیس کلیک کوئ کنټرول ګریټر ګرو فونټ ته زدا صبر کیبورډ کې خیم زدا کیبورډ راړو مو او اس کې انټر مې وو. دا زموږ سره دا کنټرول له دا کنټرول پریس ونیسئ او د دې سره اصل کې د ګریټر سمبل دی و دی خو د دې سره دا بریکټ نه دی دا زموږ سره دا کرلی بریکټ چي دی یا سکوير بریکټ چي دی دا به تاسو چې څونه کنټرول او د چې پریس کوئ نو د زموږ سره د لیکلو سایز غټي انکریز فونټ سایز او کا کنټرول او دا زموږ سره د کرلی بریکټ کم زموږ ته چې اوپن دی وهاي نو دی به کلوز کوي. لکه دا کنټرول ګریټر شو او کنټرول لیس چې دا سایز ورکوټه کوي. بیا به ورپسې زموږ سره چې نو هغه د بورډ تر اعظم دا بورډ دی د بورډ کار دا چې دا لیکل زموږ سره بورډ کوي. لکه کم امپورټنت ټاپکونه نو هغه موږ بورډ کوو نو دا بورډ لپاره تاسو کیبورډ نه کنټرول بی پریس کولای شئ. ما کنټرول بی پریس کوم کنټرول بی بورډ اپلای بورډ ختم. بیا دغه شانتي زموږ سره اټالیک ته اټالیک د لپاره زموږ سره کنټرول آی کنټرول آی د لیکل به لګي کږي شي دا کنټرول آی یا سمپل د دې نوم کلیک کولای شي. بیا ورپسې زموږ سره د انډرلاین لاندې کرخه راولي کنټرول یو د ټیکس نه لاندې کرخه راوستو لپاره د خواته بیا فلټر دی نو کوم د دې فلټر وګورو نو په دې فلټر کې زموږ سره لکه ډبل انډرلاین دی پکې بورډ انډرلاین دی پکې ډاټ ډاټ دی پکې او مور انډرلاین کې سبسکرپټ سوپرسکرپټ دی سټرایک تھرو دی پکې ډبل سټرایک دی پکې هغه سم مخې ته روان دي او دلته لیکل انډرلاین کلر دا د انډرلاین کلر دی چې د انډرلاین کم قسم کلر ورکوي تاسو د نور کولای شي کبه دې کلر خوښ نشي. بیا راشي مور کلر ته راشي په مور کلر کې ځانه کلر خوښ کوي کبه دې کې خوښ نشو کسٹم ته راشي په کسٹم کې ځانه موډیفای کې چې کم کلر دی خوښ شو هغه د دې نه راواله او د دې نه اوکې کنه په بیک ګراوند کې بستا ټیکست هغه انډرلاین کې باغ کلر ولګي. خا دا بولډ شو دا اټالیک شو دا انډرلاین شو دا سټرایک دی.
د په دې لیکلو باندې یو لاین راکاږي د سټرایک وای سټرایک تھرو دا سټرایک کوي لکه دا یو سټایل دی او دا چې دا زم سره سبسکرپټ او دا زم سره سوپرسکرپټ دی سبسکرپټ یوز کیږي د کیمستري فارمولا او غیره کې یوز کیږي لکه زو لک ساته پر لیکل اساس غټومه کیپټل لیکل کوم نو کیپس لاک او هم یو سر شفت مو شم ما دلته ولیکو H2O د وبو فارموله مو لیکل زو به دا 2 سلیکټ کما او دلته براشمه دا سبسکرپټ کما دا وسې شو زو لیکم H2SO4 سلفوريك اسيد H2SO4 مو لیکم زه بل اول نمبر راشم دا 4 به سلیکټ کما او بیا به کار وکم چې کنټرول به ونی سم او 2 به سرم سلیکټ کم بیا بدل دی راشو او دا سبسکرپټ به کلیک کوم دا سره سبسکرپشن یا د کیبورډ نه کوو کنټرول ایکوال به تاسو وای کنټرول ایکوال نو دا به سره سبسکرپټ کیږي او واپس ختميږي دا زم سره شو د سبسکرپټ لپاره دا طریقه کار شو دا سبسکرپټ می واپس ختم کو سوپرسکرپټ لرازو بریکټ اوپن 9 مولیکو بریکټ کلوز او زه غواړم چې 9 کیوب ولیکم نو دا کیوب 9 پاور کول لپاره ایکسپوننټ جوړول لپاره زبل اول نمبر دا 3 سلیکټ کوم او بیا بدل راشم سوپرسکرپټ په کلیک کوم کله دې په ځای من تاسو د کیبورډ نه کوی نو کولای شئ لکه فور ایگزامپل ما ولیکو 2 پاور 4 نو زه بدل 24 ولیکم خو دا 4 به سلیکټ کوم او دلته به کنټرول شیفت او ایکوال به وام نو دا به پاور شي نو دا زم سره ایکسپوننټ یا سوپرسکرپټ شو زم سره ها بیا ورپسې په دې ورپسې چې دا زم سره د لیکلو سټایلونه دی په دې کې زموږ سره ټیکس افیکټ ته په ټیکس باندې افیکټ اپلای کړئ لکه فور ایگزامپل کنټرول ګریټر په 0 سره زو لیکل غټ کما او زو دلته راشم په دې کې دا مختلف سټایلز دي چې کوم یو ټیکس افیکټ خو خيار حواله چې کوم یو دراواغه نو بیا د هغه مطابق لکه ما دا یو راواغه د هغه مطابق زموږ سره دلته دی اوټلاین دی لکه فور ایگزامپل اوټلاین د دې باونډري لسنګ رنگ ورکې نو باونډري ولا موږ رنگ ورکو دا بلو ولا ورکو بیا دا شان مونږ ته وایي چې شیډو لاندې وسره سورې راولې نو دا زموږ سره ټول اوټر دی دا بار ته بار لګي دا نه جنین دا انر لګي دا پرسپیکټیو مینز وذ سم کراس انګل شین لکه تاسو کته شي چې زموږ سره پرسپیکټیو ویوز مونږ دیوالو کنه نو بیا زموږ سره تاسو لاندې کته شي چې زموږ سره بیکورډ اپورډ او ډاونورډ زموږ سره د سر هغه شیډو لاندې سورې راځي او دغه شان دي د دې لیکلو ریفلیکشن دی لکه څنګه چې په عین کې موږ ته ځان ښکاري کې ریفلیکشن دی د ټیکس سره ریفلیکشن نو وستو لپاره زموږ سره خو دا پراپرټیز په پکچر باندې ډېر خپل اپلای کیږي دا ګلو ویل کیږي برایټنس ته تاسو لیکلو ته 4 پیرا برایټنس راولي او که کم کلر ولا والینو کلر تاسو د نمبر غسته شي د کلر راولي هغه مطابق باندې ته ګلو ولګي بیا په دې ورپسې چې زموږ سره هایلایټر دی ټیکس هایلایټر دی هایلایټ کول کوي لکه کم امپورټنت ټاپک زموږ سره امپورټنت پوینټونه موږ هایلایټ کوو د هایلایټر لپاره به دا هایلایټر راولو فور ایگزامپل دا ډېر امپورټنت دی یا دا ډېر امپورټنت دی نو دا زموږ سره هایلایټ کول کوي وز غواړم چې دا هایلایټینګ بس کینو زموږ سره دا ماوس دا کرسر نه دا زموږ سره هایلایټر راغسره واپس د اپ کا هایلایټر به ختم شو کا هایلایټینګ ختمو نو بیا بدل درا شو دلته لیکل نو کلر براول چې کوم زموږ هایلایټ کړي اب سلیکټ کو نو هایلایټینګ براغه نو واپس ختم شي دا وګوره ختم کو بیا واپس اپ کا په دې ورپسې چې نه زموږ سره ټیکس کلر دی د لیکلو رنگ دی د ټیکس څنګه رنگ ورکو نو ار دیز نه راغسته شو ټیکس لا هغه کلر او دغه مطابق ورکول شو کدی کلر خوښ نه شو مور کلر براول مور کلر کې وزانه کلر خوښ کې هغه مخکینی زړه خبره ده او دیز نه به اوکې کې سیمپل به دا کلر هغه ته اپلای شي کوم کلر تاسو اپلای کوئ ورپسې زموږ سره لکه لیټ سپوز دا ټول لیکل موږ کنټرول سلیکټ کوو نو کنټرول ا به وای او دلته دا برنه چې دین ته کلیر فارمیټینګ لکه فارمیټ د لیکلو چې کوم سټایل له سایز دی او کلر د دې د فارمیټ وای کته تاسو به خپای زوړ فارمیټ ته اړه وای نو تاسو بدل دی راشه کلیر فارمیټینګ مکلیک کړئ نو دا ټول لیکل زموږ سره زوړ حالت ته واوړیدل بیا په دې ورپسې باندې زموږ سره چینج کیس ته دا مې پاتې کړو دا چینج کیس ته زموږ سره چینج کیس زموږ سره پر چینج کیس کې د ټول نه لاولې زموږ سره چې دینو هغه سنټنس کیس دی دا یو د وای سنټنس کیس لکه دا د انګلیش ګرامر مطابق لیکلي برابرې لکه سنټنس کیس کې دی چې سنټنس د سنټنس اس کیپټل نو ټول سمال دی لکه ویډ یو فورورډز ا پاورفل ویل دی ودا وی کیپټل نور به ټول سمال چې کله فول سټاپ ولګیدو بیا به ډبلیو کیپټل شي لکه مونږ په انګلیش نه پوهیږو نو د موږ له انګلیش اغالتیا نه دی وکاږي په سنټنس کیس کې by default زموږ سره لیکل په سنټنس کیس کې هي او کوم غواړو چې یاره دا واړو لوور کیس ته ټول لیکل سمال کو نو موږ به لوور کیس راوالو تاسو اوس کته شي چې ویډیو دی ویډیوز ته وګورئ دا وی کې سمال شو دی فول سټاپ نو ورسته دی وین ته وګورئ دا سمال شو اند سو ان او دغه شانتي کوم وګورو دا اپر کیس ته ټول لیکل کیپټل کوي موږ ته شو کړم دی اپر کیس ټول لیکل کیپټل کوي او دغه شانتي کوم سنټنس کیس ته وړو نو وګورئ دا زموږ سره سنټنس کیس ته واوړېدو او کوم دغه شانتي والو نو کیپټلایز ایچ ورډ هر یو لاول نه کریکټر کیپټل کوي لکه دا ویډیو وی کیپټل کو د فورورډ پی کیپټل شو د ا ا کې په خپل ځای کیپټل شو ځکه دا ځنه یو جدا وړي حسابي کې پر ایټم کې او پاورفل پی کیپټل شو او دغه شان دي زمون سره ورپسې سټایل چې دغه د ټوګل کیس وي هر یو لاول نه الفابet نه هغه سمال کې نو ټول کیپټل کې دي ته ټوګل کیس وي بهرحال بای ډیفالت به مونږه د سنټنس کیس ساتو دا زموږ سره ټول اټ واز all about فونټ د فونټ مبارک دا ټول خبرې وي دا وګورئ کوم ځای مسلې بیا ماته وایي